الله الرحمن الرحیم. دی وخت کې مونږ په عمرزو کې ولاړو. مونږ سره د عمرزو یو ټیلنټډ کس ولاړ دی، عزیر جان، چې دی مختلف قسمه ټکنیک استعمالي او خپل جزونه تیاروي. اوس دوی راغلي دي، دوی مونږ ته خپل کرتب ښیي چې دوی دا جز تیار کړی دی او تاسو ته به مونږ ښیو. بل دا چې عزیر جان یو خبره زه تاسو ته کومه، عزیر جان دی جزونو له خپل ارڅ په خپله تیاري کدی دا فري دی که موټر دی که هر قسمه سپاټ دی، تیار موټر نه لګي او دوی دا ارڅ کوي. اوس مونږ عزیر جان دغه ګورو چې دوی دا جز مونږ ته والي دي، تاسو هم ګورئ مونږ هم. د عزیر جان ټیلنټ ورځئ. عزیر تا خو میکینیکل کړی که نه؟ دا زمونږ ورور خپل جز تیار کړی. عزیر جان کوم چې تنګي ټکنیکل کالج نه میکینیکل کې ډیپلوما کړې ده. تاسو لیدی شئ دا یو قابل ترین سړی دی. مونږ حکومت نه مطالبه کوو چې داسې قسمه هنرمند کسانو له اداره قایم کړي او د دوی د کوم ټیلنټ دی د دې نه فایدې چت کړي، او دا د حکومت یو قیمتي سرمایه ده چې دوی ملک دپاره خپل خدمات پیش کړي. بله خبره دا ده چې عزیر جان یو غریبي کورنۍ سره تعلق ساتي. نو مونږ که داسې ملګري چېرې دا ویډیو ګوري او داسې څه قسمه د هغوی خپل تعلقات دي داسې محکمو کې دغه یي چې داسې کسان دې محکمو کې ورکړي او حکومت دپاره خپل اقدامات وکړي دوی. او دې جز له زمونږ د ورور عزیر جان F35 جټ تیارین مو ورکړی دی. دا سلو موشن کې ده، دا تاسو کتی شئ سلو موشن. دا تاسو لیدی شئ دې وخت کې دوی خپل جز الټه سانټۍ واړوله چې کوم ورته موږ پښتانه سولنډۍ وایو. راښکته کړه. بس را کوزه کا دا تاسو لیدی شئ لینډینګ. ډېر خو عزیر جانه منم دی، الله دې کامیاب ساته. دې نه سیزده کې چې تاسو هم دغه شان دغه کې ښه زامنو